هغې زما په نوم منسوب کړو ټول عمر لپاره. هغې زما په نوم منسوب کړو ټول عمر لپاره، ګنې جرګې کېږي د دغې ماښامي لپاره. هغې زما په نوم منسوب کړو ټول عمر لپاره، ګنې جرګې کېږي د دغې ماښامي لپاره. په ټوله لاره چې مې چا خپو ته ازغي رانوستل، په ټوله لاره چې مې چا خپو ته ازغي رانوستل، هغوی ولاړ مې دي منزل کې هرکلي لپاره. تاسو الټه چلیږئ، زه در سره نه چلیږم. تاسو الټه چلیږئ، زه در سره نه چلیږم. تازیه ته مړله، درناوی دې د ژوندي لپاره. هسې یې مه بدرنګوئ د نفرتونو په زور، هسې یې مه بدرنګوئ د نفرتونو په زور. زړه محبت لا، محبت دې د زړګي لپاره. هسې یې مه بدرنګوئ د نفرتونو په زور، زړه محبت لا، محبت دې د زړګي لپاره. چې رب یې مل دی، چا یې هیڅ قسم تاوان ونه کړو. چې رب یې مل دی، چا یې هیڅ قسم تاوان ونه کړو. ټول طاقتونه یو ځای شوي یو سړي لپاره. چې رب یې مل دی، چا یې هیڅ قسم تاوان ونه کړو. ټول طاقتونه یو ځای شوي یو سړي لپاره. چې راظلمی شي نو له مور او پلاره لرې تښتي. چې راظلمی شي نو له مور او پلاره لرې تښتي. خپلې ځوانۍ چې خاورې ری کړي کوم بچي لپاره. خپله دیره د توت جنګې او د لونګو تخم، خپله دیره د توت جنګې او د لونګو تخم. ما بندوبست کړی دی یاره د سپرلي لپاره. او د اشنغر ګوړه لیمو او پکې یخه واوره، د شنغر ګوړه لیمو او پکې یخه واوره. تلو ته حاجت څه دی حساسه د ساقي لپاره. د شنغر ګوړه لیمو او پکې یخه واوره. تلو ته حاجت څه دی حساسه د ساقي لپاره. هغې زما په نوم منسوب کړو ټول عمر لپاره، ګنې جرګې کېږي د دغې ماښامي لپاره. خپل اناله چې بل مړ کړمه قابل هم نه یم. خپل اناله چې بل مړ کړمه قابل هم نه یم. خلاص مې ترخ کې نه دي، زه ګورې حابیل هم نه یم. خپل اناله چې بل مړ کړمه قابل هم نه یم. خلاص مې ترخ کې نه دي، زه ګورې حابیل هم نه یم. دا باسین د سر لوړی سندرې بیا عبس دي. د اباسین د سر لوړی سندرې بیا عبس دي. په وچېدو که باخبره زه د نیل هم نه یم. د اباسین د سر لوړی سندرې بیا عبس دي. په وچېدو که باخبره زه د نیل هم نه یم. چې په اسانه به مې ومومې نو داسې هم نه، چې په اسانه به مې ومومې نو داسې هم نه. خو ګام راواخله یاره، زه دومره طویل هم نه یم. چې په اسانه به مې ومومې نو داسې هم نه. خو ګام راواخله یاره، زه دومره طویل هم نه یم. که تیروې مې نو ستا خلق به هم ارې ارې کړم. که تیروې مې نو ستا خلق به هم ارې ارې کړم. زه به یو کس یمه خو زه دومره قلیل هم نه یم. که تیروې مې نو ستا خلق به هم ارې ارې کړم. زه به یو کس یمه خو زه دومره قلیل هم نه یم. زه ستا د ګټ یم، همت وکړه لږ ومېلوله. زه ستا د ګټ یم، همت وکړه لږ ومېلوله. ډېر مختصر یم آشنا، دومره تفصیل هم نه یم. چې دغه ښکلي خلک ولې مخالف دي زما، چې دغه ښکلي خلک ولې مخالف دي زما. زه خو ملګری د کم اصل ورزیل هم نه یم. چې دغه ښکلي خلک ولې مخالف دي زما. زه خو ملګری د کم اصل ورزیل هم نه یم. اساسه دومره هم زړور دی په ما نه راځي څوک. اساسه دومره هم زړور دی په ما نه راځي څوک. اندام اندام نه یمه،
زو دمر تحلیل هم نیم اساسا دمر هم زرور دی پا ما نرازی سو اندام اندام نیم زو دمر تحلیل هم نیم خپلی انال چی بل ملک ما قابیل هم نیم خلاص می تخ کی ندی زگور حابیل هم نیم.